آیا پوهیږئ چې په پایتون کې یو ساده انپوټ فنکشن کولای شي له کاروونکي سره خبرې وکړي، له یوزر سره خبرې وکړي، ماشین چل کړي او حتی د AI پروګرامونو بنسټ جوړ کړي؟ راځو نن به په انپوټ فنکشن باندې خبرې کوو. سلامونه، متي الله زیارمن یم. هیله ده ټول به جوړ وروغ وئ، صحتمند به وئ. راغلی یم د دغه لومړي سیکشن د وروستۍ ویډیو سره. لومړی سیکشن زده کړیز پروګرام به په دغه ویډیو باندې پای ته رسوو. له دې ویډیو څخه وروسته به په نیکسټ ویډیو کې موږ تاسو په یو ریل پروجیکټ باندې کار کوو چې هغه شاپینګ بیل سیستم دی. صحیح ده؟ په هغې کې به موږ تاسو ډېره خوندوره پروژه کوو. همدغه څه چې موږ زده کړي دي دغه به ټول هلته پکې امپلیمنټ کوو او تاسو ته به د پروجیکټ څخه آیډیا پیدا شي. راځو په انپوټ فنکشن باندې کار کوو چې اصلا انپوټ فنکشن ولې رامنځته شوی او د کوم کار لپاره رامنځته شوی ده. انپوټ فنکشن په پایتون کې کار یې څه دی؟ د یوزر څخه معلومات اخلي. ګورئ په ډیرو زیاتو سیستمونو کې تاسو ووینئ چې د یوزر څخه معلومات اخیستل ډیر اړین دي. ته لومړی خپل کمپیوټر ته فرض کړه. کمپیوټر کیبورډ څه شی دی؟ انپوټ دی. ماوس انپوټ دی. مانیټور آوټپوټ دی. سپیکر آوټپوټ دی. یعنې دغه انپوټ آوټپوټ ته ډیر زیات مطلب ضرورت وي. چاټ جی پی ټي ته لاړ شه، هلته سرچ وکړه، مطلب یو موضوع پسې دغه ته انپوټ کوي که نه کوي، دغه انپوټ ورته ورکوي او پروګرام یا اپلیکیشن تا ته څه درکوي؟ تا ته آوټپوټ درکوي. هغه تا د غوښتنې د ریکوست مطابق تا ته هغه څه ډسپلی کوي. نو د دې لپاره انپوټ فنکشن باید خامخا تاسو زده کړئ ځکه ډیره مهمه ده. ګورئ انپوټ فنکشن د یوزر څخه چې معلومات اخلي نو تاسو به دلته زده کړئ. ګورئ انپوټ فنکشن صرف انپوټ پایتون کې ډیر خواله دغه دی که ډیری فنکشن هغه کارونه ترسره کوي هغه نیم نه معلومیږي چې تا اصلا کار دی څه دی. پرنټ فنکشن انپوټ فنکشن وروسته معلومه ده. ښه راځو انپوټ فنکشن دلته ورته وایي چې مطلب انټر یور ایج. صحیح ده؟ ډېرې مهمه خبرې دي. دغه هغه څه به زه په دې ویډیو کې تاسو ته وایم چې ډېری کورسو کې تاسو ته نه وایي. سمه ده؟ یعنې انپوټ فنکشن وایي خو داسې نه وایي. ګورئ زه تاسو مسلکي روزم. په دې کې ایج اخلم، وریبل ورکوم ایج از اکول ټو په انپوټ فنکشن په دې کې اوس دا ورته وایم چې پرنټ کړه ماته ایج ماته پرنټ کړه. دلته وینئ دغه ځای ته وګورئ، ټرمینل ته وګورئ. په دې کې د یوزر څخه معلومات اخلي لکه چاټ جی پی ټي چې ته اوس معلومات ورلیکې دلته ستاسو څخه معلومات اخلي. وی تا ایج څو دی؟ انټر یور ایج. ته ورته وایې چې 23. کله چې انټر کې تا ته ګره ډسپلی خپل ایمیج بیرته خپل هغه ایج یې ډسپلی کړي درته. دې ته ویل کېږي آوټپوټ او دې ته ویل کېږي انپوټ. صحیح ده؟ ښه اوس اصلا تا ایج چې دی دا په څه شي کې دی؟ دا د ډیټا ټایپ یې د ایج ته نمبر انټر کړی د انټیجر دی. صحیح ده؟ خو دا وایي یو وریبل ایج چې دی سټرینګ دی. دا ولې؟ ځکه چې انپوټ فنکشن بای ډیفالت فارمټ یې څه شی دی؟ سټرینګ ده. دلته ورته وګورئ ریټرن کوي، سټرینګ ریټرن کوي. دې ځای ته وګورئ نو دلته به تاسو ته معلومه شي هر وخت چې که چېرته غواړئ نمبر سره اډ کړئ، نمبر باندې کار وکړئ، خامخا به تا انپوټ فنکشن ټایپ کاست کوي چاته؟ انټیجر فنکشن ته. انټیجر فنکشن ته اوس لکه دا ساده طریقه ده. په ایکس کې نیسم، په دې کې ورته وایم چې انټیجر ته ټایپ کنورټ کړه د څه شي ټایپ؟ د ایج ټایپ. صحیح ده؟ نو د ایج ټایپ کنورټ شو. اوس دلته ماته د ایج په ځای ماته ایکس پرنټوي ځکه چې ایج ټایپ کنورټ شوی دی په ایکس کې سټور دی. اوس ایکس مې ته پرنټوي. کله چې زه دا بیا رن کړم او دا ورته وایم چې 23. اوس ګورئ دلته که راشئ په دې باندې ودرېږئ ګره ته وینئ ایکس چې دی ډیټا ټایپ چې دی انټیجر ده. نو دلته معلومه شوه چې دا څه رقم ده. تاسو داسې ټایپ کنورټ کولی شئ خو دا اوږده طریقه ده، نه غواړم دا طریقه استعمال کړم. ساده تاسو دلته کولی شئ. دلته دغه انپوټ فنکشن سره ته راشئ، انټیجر کې ونیسئ او راشئ دلته دا پرانتیس بند کړئ او دلته بیرته هماغه خپله ایج څه لیکئ پرنټ کړئ. کله چې تاسو رن کړئ او ورته ووایئ چې 12 نو ایج صحیح ده درته او وخت اوس که په دې باندې ودرېږي اوس یې ټایپ څه دی؟ انټیجر دی. نو دا رقم معلومات چې هغه تاسو یو مسلکي پروګرامر جوړوي اصلا د سیسټم سره به تاسو بلد شئ چې اصلا څه کار کوي او کوم کار ترسره کوي په دې ډول معلومات. ښه اوس پرنټ فنکشن ته راځو. دا خو
انپوټ فنکشن د یوزر څخه انپوټ واخلي نور هر څه بار ځای کې تاسو استعمال شي پراتونکو پروجیکټس کې باندې ان شاء الله دا غزه ډیر استعمال کوم اوس پرنٹ فنکشن ته راځو ګورئ پرنٹ فنکشن د دې لپاره استعمالېږي چې د یوزر ته اوس څه ډسپلی کړي یوزر ته اوس څه وښيي دا ته ما استعمال کړی دا ګورئ پرنٹ فنکشن اوس مطلب دا ورته وایي چې هلو زیارمل صحیح ده هلو زیارمل دغه پرنٹ فنکشن به څه لیکم بند کړم ښه دا خو پاس دغه مزه ریکمند کړم او دا به یو بیا د سر څخه کړم دا سی ویلیو ایرر انټیجر د پروګرام زده سره یو رن کوم داسې اوس وی هلو زیارمل موته ډسپلی کړ یعنی یو میسج موته ډسپلی کوي د پرنٹ فنکشن صحیح ده خو فرند فنکشن تنها داسې مزده کوي ګورئ فرند فنکشن د یو اوس تاسو ډېری کسانو به که مخکې کورسونه تعقیب کړي وي هغه به داسې زده کړي وي چې په پرنټ کې اوس لکه زه نیم لرم از ایکول ټو په مطلب په متیلا سره اوس دلته ورته وایي چې پرنټ کا ماته شي نیم صحیح ده نو تاسو دا رقم زده کړي دي ډېری کسانو صحیح ده متیلا خو ګورئ تا نه پرنټ فنکشن کار دغه نه دی چې موږ څه داسې پلان ډول ډسپلی کړي دا زیات کارونه ترسره کولی شي که چېرته ته زیات وریبل ورلې که ایج از ایکول ټو په مطلب په درویشتو سره نو ته دلته د کامې په واسطه بیل که او ایج یعنې ټول په یو لاین کې تاسو هم راوستلی شئ ګورئ متیلا او ایج ما ته هم راوستو او یو بل کار دغه هم دی تاسو دا هم درسه زده کړئ دا زه کمنټ کړم راځم پرنٹ فنکشن ته په فرند فنکشن کې کته یو د یو څخه زیات او ویډیوز ولري لکه پایتون جاوا همدارنګه څه شي دي سی پلس دا د اوس که چیرته دا تر رن کړي نو موږ ته داسې وښودل دلته یو بل ارګومنت دا لري چې هغه څه شی دی هغه د سیپ یعنی سیپریټر دا سره جلا کوي د سټرینګ یو بل سره جلا کوي خو په ډیره نادره طریقه سیپ په دې کې هر کاراکټر اوس دغه زه هاش ورکوم هاش نو د هاش په واسطه به د یو بل سره بیل شي ګورئ چې رن کړي نو هاش یې ترمنځ راغلو هاش ترمنځ راغلو صحیح ده دا هر کاراکټر ته دلته ورکولی شي دا ته ویل کېږي سیپ او د هغې څخه وروسته یو بل دی چې هغې ته ویل کېږي اینډ هغه به زه اوس په دې راتلونکي مثال کې درته دلې به زه دا پرېږدم ګورئ داسې یو مثال تاسو لرئ پرنټ کړم ته مطلب زه چې دا سکرین لاند کړم بیا دغه داسې کېږي ښه اوس دلته په پرنټ فنکشن کې تاسو داسې لرئ چې ورته وایي چې هلو صحیح ده هلو او دوهم فرند فنکشن اخلي فرند فنکشن کې ورته وایي چې مطلب زیارمل صحیح ده زیارمل کله چې دا زه کمنټ کړم کله چې ته دا ران کړې دا په نیو لاین کې ته درشي هلو په یو لاین کې او زیارمل په بل لاین کې که نه نو دا اوس څنګه تاسو کولی شئ چې په یو لاین کې راشي ګورئ دلته به سمپل راشئ اول فرند فنکشن ته دا به ورته ووایي چې اینډ یې فقط خالي سپیس ورکړه صحیح ده نو کله چې ته رن کړې ګورئ په یو لاین کې تاسو ته راوستل نو اصلا دغه فرند فنکشن چې کومه ده پرنټ فنکشن د پرنټ فنکشن څه شی کوي یدې کار دا دی چې نیو لاین ته بیایي بای ډیفالت په نیو لاین کې وي صحیح ده که دلته تاسو راشئ په دې کې تاسو ورته وګورئ دلته اینډ بای ډیفالت سره کوم ده نیو لاین ده سلاش ان خو که چېرته تاسو دلته په اینډ کې ورته وویلې چې سلاش ان دې نه وي دا د مطلب خالي فاصله وي نو بیا تاسو کولی شئ چې په یو لاین کې تاسو څخلې وکړئ نو ټول شی ډسپلی کړئ نو دا رقم درسونه وو ډېره خوندوره مطلب انپوټ آوټپوټ ډېر خوندوره موضوع ده پایتون کې په هر ځای کې تاسو استعمالولی شئ نو هیله ده چې ملګرو د ویډیو مو خوښه شوې وي په راتلونکو ویډیو کې به په یو ریل پروجیکټ باندې کار کوو دغه شان او مخته کوم ټاپک چې موږ وویلې هغه به ټول پکې امپلیمنټ کوو ون بای ون او تاسو ته به دغه اډیا زه درکوم چې اصلا د پروجیکټ پیل کول څنګه زده کړئ ډېری کسان پایتون مکمل کورس یې خلاص کړی وي خو دی پروجیکټ نشي ترسره کولی هغه ځکه چې دا په داسې کورسونو باندې وخت ضایع کړی وي چې هغه مس یوزلیس کورسونه وي
دا داسې یو کورس ده چې خپل افغانانو د خدمت لپاره مې یعنی جوړ کړی ده. په دې کې به تاسو ان شاء الله تعالی هغه څه زده کړئ چې ډېرو ځایو کې مو نه زده کړي، هر ځای کې به تاسو بریالي وایه. نو بریا مې غواړم، هیله ده چې ټول به صحتمن وایه. د خدای په امان، ښې چارې تر بلې ویډیو پورې د خدای په امان.